سباله د پاکستان په ورلد کپ کې دوه میچ ته چې دغه میچ د پاکستان سریلانکا سره دی خو دین علاوه په ورلد کپ کې سبا دوه میچ دي یو د انګلند او بنگلاديش میچ ته چې به هم یو ګرم میچ کیږي او دویم میچ کم دی غره پاکستان او سریلانکا دی تر اوسه پورې د انګلند او بنگلاديش سمره او ډي اي میچ شوي دي بنگلاديش سمره ګټلې دي انګلند سمره ګټلې دي تر اوسه پورې د سریلانکا او پاکستان سمره او ډي اي میچ شوي دي پاکستان سمره ګټلې دي سریلانکا سمره ګټلې د چاته لپاره ګرنه درنه ده او سبا چې کم میچ تر پاکستان اور سریلانکا دا اغی دا گٹلو چانسز دا کم ٹیم زیات تی جی پاغی باندې با خبر کو مکمل معلومات پا دی ویڈیو کی تو سره شریک کیگی سبا دا پاکستان اوپننگ بسو کیا یا فخر زمان تا بجو بلا مکمل وی کنا پاغی باندې با هم خبر کو جی نو ویڈیو خپل هم مکمل او گوری او مخ کمل گرو سره ضرور شریک تو نه پہلا خبر پاکستان اور سریلانکا پا میچ باندې خبرو کو جی جرا پاکستان اور سریلانکا میچ پا سبا یو نیم بجے دا پاکستان پا ٹائم شروع کیگی گرما یو نیم بجے بلا میچ شروع کیگی دا پاکستان پا ٹائم دا پاکستان اور سریلانکا تر اوسه پورے ٹوٹل 156 یو سر شپک 50 میچونه دی چې هغه کې 92 میچز پاکستان ګټلی دي مطلب اته کم سل اور صرف یو کم شپې ته پکې سریلانکا ګټلی 59 میچز چې کم دي سریلانکا ګټلی دي اور 92 میچز پاکستان ګټلی دي په اوډیای کې د پاکستان تل په سریلانکا باندې زیات درنه ده جی هو که تیرشوی میچز مونږ وګورو نو تیرشوی میچز سریلانکا د پاکستان نه ګټلی دي جی سریلانکا چې کم کرن ټیم دی هغه کې خ پراپر بیټسمینان هم شته دي خ پراپر سپینران بالران پکې هم شته چونکه تاسو له معلومه ده کنډیشن چې کم د انډیا دي هر سپینرانو د پاره ډیر زیات فیوربل دي اور بل دا حیدرآباد په سټیډیم کې به دا میچ کیږي حیدرآباد دا کم زوړ میچ چې د پاکستان په کم سټیډیم نو دغه سټیډیم چې کم دی دغه وکټ چې کم ده دا بیټنګ د پاره جوړه ده جی اور سیکنډ بیټنګ چې څوک کوي مطلب ټاس چې څوک وګټي او هغه بالنګ خپله والی پہله بیټنګ مونږ کی دویم بیټنګ چې کم ټیم کوي هغه پکې فائدہ نور هم ډیره زیاتره په دویم بیټنګ چې کم ټیم کړي په دغه سټیډیم باندې ای زیات میچونه ګټلې دي جی اوس پر راشو د انګلند او بنگلاديش په میچ باندې به خبرو کو نو انګلند او بنگلاديش تر اوسه پورې 24 میچونه جی شوي دي چې 19 میچونه انګلند ګټلې دي او بنگلاديش صرف 15 میچونه ګټلې دي جی په اوډیای فارمیټ کې په بنگلاديش باندې د انګلند تلا په اوډیای فارمیټ کې ډېر زیات درنه راځي تیر شوی میچ چې کم د بنگلاديش نو هغه بنگلاديش ګټلې دي جی او تیر شوی میچ چې کم د انګلند نو هغه انګلند د نیوزیلند نه بایللې دي او بنگلاديش د افغانستان نه ګټلې دي جی د بنگلاديش د پاره کانفیډنس دره چې تیر شوی میچ ګټلې ده جی اور انګلند د پاره مطلب هغه به یو سترانګ کوشش وکړي چې یو سترانګ بیکو کی ټورنامنت کې او دا میچ په های مارجن باندې وګټي ځکه تیر شوی میچ کم ده انګلند په ډیر های مارجن باندې بایلل دي نو انګلند به سبا د بنگلاديش خلاف اټیکینګ گیم کوي اور بنگلاديش چې کم دی په دای باندې ډیفنس یو ځینو بنگلاديش پکې دیشي ډیفنس یو تلو په وجه باندې گیر شي جی بل طرف ته سریلانکا او د پاکستان چې کم اپډیټ سره لیډ تاسو سره ما شریک کوم میچ د بنگلاديش اور د انګلند میچ چې کم دی دا به سبا سهار 10 بجې شروع کیږي د پاکستان په ټایم اور د پاکستان اور سریلانکا چې کم دی اب به یو بجې د پاکستان په ټایم شروع کیږي فخر زمان له سبا یو ځل بیا چانس ملاویږي اوپننګ د پاره کنه په هغه باندې بلګ ډیسکشن نو کوچون کې عبد الله شفیق هم په بینچ باندې ناست اور داسې هم نیوز را دي چې سلمان علي آغا به اوپننګ کوي کوچون کې دی کې حقیقت مال نه ښکاري ځکه دومره میچ چې کم دی سریلانکا نه تیر شوی میچ پاکستان بایللی ټی 20 ته هم بایللی تیر شوی اوډي میچ چې کم د پاکستان اور سریلانکا شوی دی نو هغه هم سریلانکا د پاکستان نه ګټلی نو پاکستان به کوشش کوي چې سریلانکا ریسټریک کی اور بل خپل چې کم ادای وینینګ سټریک دی هغه برقرار وساتي ځکه کوم باندې میچ کم د پاکستان دی هغه ګټلی وو نو پوائنټس خبره هم ده اور کوشش پکای چې په های مارجن کې سریلانکا لومبنه میچ کوم هغه بایلل دی الریډی تاسو له معلومه ده اور د پاکستان چې کم ساوت افریقا نه لومبنه میچ سریلانکا بایلل ډیر په های مارجن باندې ساوت افریقا په سریلانکا باندې 428 رنزونه کړو جی داغه سریلانکا سره بیټسمینان چې کوم دی هغه هم کوشال مینډس سپیشل ډیر فارم کړي او پچ چې کوم دی بیټسمینانو د پاره جوړ دي نو سبب بیا یو های سکورینګ میچ موږ له کتلو لملاویږي نو اوپننګ چې کوم دی لا فعال کنفرم نه رچ کله هم سکواډ راشي تاسو سره به شریک کوم ډیر زیاته مننه جی والسلام.